लहता देख ले आ कर जरा लहलहाता देख ले आ कर जरा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा की कमी दिल में हो बस दर्द आंखों में नमी है हमारे पास किस की कमी है हमारे पास किस की कमी चाहिए इमरान जैसा रहनुमा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा सांस लेने लग गई बंजर जमी दुनिया के उठी हो तुम पर आफरी सांस लेने लग गई बंजर जमी दुनिया के उठी हो तुम पर आफरी दुनिया के उठी हो तुम पर आफरी जश्न देखो तितलियों का जा बजा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा बल्कि आप मंगे दुनिया के साहब उठी दुनिया रे एक्स मंगा मिनिस्टर से अब्दुल मोनी माजी से नूर जमंगे द जिले और द तहसील कायदीन ऑफ स्टेज बांधनास थी और मखामख पर पिंडाल के काबिल कदर द दी इलाके द चकरजो बिलखसूस द दी तपेसर ताल्लुक लरुन को मशरान उस पिंद्रो को द तहरीक इंसाफ जवानानो द मीडिया रुनो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जो टाइम चूंकि शॉर्ट थे बांग तलक टाइम पाती है زه اول د خپل طرف نه د پاکستان تحریک انصاف د ورکرانو د ټول بنیر د ورکرانو د طرف نه ډاکټر صاحب ته داغي خاندان ته داغي دوستانو ته چې څومره دلته کې ناشتي موجود دي داغي او بلا وګد لیست داغي ته د زړه له اخلاص په تحریک انصاف کې په شمولیت باندې مبارکباد پیش کوم او دې ته دا یقین نه هني ورکړم چې ډاکټر صاحب څنګه جاجي صاحب خبر اورل چې ډیر مخ کې د کړه وینو ډیره وخوا خو موږ اوس هم تاسو ته د زړه له اخلاص مبارکباد او ویلکم وایو زکه چې دا جدوجہد شروع دی نه په دې ملک کې چې د دوی شو کالو ډېر شو کالو نه چې کوم د عمران خان په قیادت کې دا ورکران په شاته ولاړ دي او د یو مقصد د پاره بے غرض او بے لالچ په هغه په شاته ولاړ مو نظم دا هغه سفر لا شروع دی نو په دې سفر کې تاسو ته زړه اخلاص مبارکباد وایو ان شاء الله تعالی تاسو ته دا یقین دهانی درکو چې څنګه تاسو په خپل وانی د اجرې خاوندان یې د جمعات خاوندان یې د ننګ او د غیرت او د پښتو خاوندان یې ان شاء الله تعالی اون دغه ننګ غیرت او پښتو تاسو باندې عمران خان په ادنا ورکر کې داغه په داس ورکر کې چې خپل پوز هم نشي پاکولې خو هغه ننګ او پښتو غیرت په ان شاء الله تعالی تاسو د عمران خان په هر ورکر کې نه چې تاسو بچر دغه په دې میدان باندې چرته به تاسو هغه په دې میدان باندې خفنه کې چرته به هغه تاسو په دې باندې کوسترګې نه کې چرته به هغه تاسو په دې میدان کې ملامت نه کی زکه چې زمونږ د عمران خان دغه شخصیت ټول دنیا ته ښکاره وي زکه په هغه باندې خبره کوم نن د سوشل میډیا دور دی تاسو ټول دا غینه خبرې ټول دنیا دا غې معترف تا قدم په قدم باندې چې کوم ټول دنیا غستای نن موږ او تاسو ګورو چې د 500 عالمی شخصیتو د مسلمانانو لیست تیاریږي نو په هغه کې مین اف د یور چې نن هغه زمونږ استاد سو قائد او عمران خان راځي مخه تا نو دا زمونږ استاد د ټول لپاره ډیره د فخر خبره ده
والحمدللہ منگا دا پتا اس روایو وخما خان دے پریزے کی تاسو تولاریو دفی بونیر خادمانیو دفی بونیر نوکرانیو دا رون مندلتے کے مشر اور سر ربل کشر رور مندلتے پر سٹیج باندے ناس تھی منگا دا الیکشن نمخ کم دا خبر تاسو تا پا اخبر کمپین کم کروا چی دا پنزکا را انشاءاللہ تیرا تیری گی منگا وسم دا وائیو چکا ستاسو یو روپے ستاسو یو پیسن منگا پخپل ذاتو لگولا منگ کمیشن واغس منگ تے کخر سکرا منگ پخپل بچی باندے ہو لگولے ستاسو پا دنیا و پا آخر باندے منگا ذمہ داریو تاسو دا پا داویز روائیو او انشاءاللہ تعالی دا دی بونیر چکم محرومائی دی دا دی بونیر چکم زمین استحصالی جبر او دا نظام چکم زمین دل تکی اوورال پتول ملک کے خوچ منگا اتاسو پر اخپلو انسانی بنیادی ضرورتونو پسی کرونیو منگا اتاسو پسی رنزولیو نن الحمدللہ غستاسو تا دی چغرزو تا دی بونیر تا بالخصوصو دی چغرزو تا تاسو تا پخپلو مان میرا روانی ز سلام خپل وزیرانه ته پیش کوم زمنګ چې هغه وایي چې بونیر زما دویم کور دی من زه د دې چې شمدید گوایم څنګه چې باچا دلته کې خبره وکړه ایمنی صاحب خبره وکړه د کیبینټ میټنګ مو زمنګ چې په هغه کې زمنګ دا دوه تحصیلونه کله د اپروول لپاره راغلل دا اوس خبره ده مخکنی لاسټ ایئر چې راغله مخې ته ما د ځان سره په کیبینټ کې یو دوه څلور خپل د کیبینټ ممبران په اعتماد کې واغوستل چې یاره دا خبره به راځي بیا به په دې کې مونږ زما تاسو سپورټ کوئ ځکه چې د دې نه دا محکمه سپورټ کوي نه دا ریوینیو سپورټ کوي نه فاینانس سپورټ کوي ځکه چې په دې باندې ډېر زیات خرچ راځي نو مهرباني به کوئ چې تاسو به زما سپورټ کوئ زه ځکه دا خبره تاسو ته کوم چې زه په خپله ګوایم به چې کله دا ایجنډا باندې دا آیټم راغی لاسټ آیټم او چې دا ڈپارٹمنٹ خپل خبر مخ ته کې هو ما لاسو چت کړو چې زه خبره کوم وزیر اعلی صاحب دا غزه نه ماته اشاره کوي لاس کتک لاس کتک زه خبره کوم چکلا غی داوی چې مونږه نه سپورټ کوو زمون سره دومره وسایل نشته د وی سو بي سره نشته نو زی الله سره ورته دا خبره کوي چې مونږ یو شی نه اونستره وي مونږ ولی نه نو دا ریو نه پکې ستا وي دا فاینانس پکې ستا وي دا بوټ پکې ستا وي دا تاسو نه جوړ وي دا تاسو نه کا اندري کې بنه ترالو نو سم زمانه به دې نه خیر ته منه کوي نو عزت مندو نن الحمدلله دا مونږ په فخر سره وایو هغه ته د دې بنیر د پاره چې کوم هغه زمون بل خصوص په دې ټوله صبح کې زمون کم خاطر کوي زمون کم خیال ساتي هغه زمون نه داستا چې خیال ساتي داستا چې دغه راه احترام کوي داستا چې دغه قیادت چې کم تاسو ولته کې لګلې ته اسلام آباد ته او کته خبر ته دغه احترام کوي